د مرستې د ترلاسه کولو په موخه ولاړ دا خلک طبیعي پیښو زیانمن کړي. د ننګرهار د طبیعي پیښو سره د چمتووالي ادارې مسؤلین وایي د وزارت په حکم په دغه ولایت کې د وروستۍ زلزلې، سیلابونو او اورښتونو له امله د زیانمنو شوو 1200 کورنیو سره د مایع ګاز، 50 کیلو غنمو او 50 کیلو وریجو مرسته وکړه. چارواکي وایي دغه خلک یې د سروې ټیمونو د دغه ولایت په بېلابېلو ولسوالیو کې د یوې شفافې رڼې سروې له مخې په نښه کړي وو. ننګرهار ولایت مسول سوالی کی د طبیب پیخو متظرین او همداسي غریب خلکو سره تقریبا 1200 کسانو سره کورنۍ سره تقریبا یو بوجی وریجی 50 کیلو، یو بوجی غنم او 3 کیلو غاسم تقسیم کړ. مرسته ترلاسه کوونکي بیا خوښ دي چې په روان بد اقتصادي وضعیت کې د زیانمنکېدو وروسته حکومت یې لاسنیوی کوي او د غنمو وریجو مرسته ورسره کوي. بارانو والی و بس دغه ټیم راغی دور بابا ولسوالۍ ته کور په کور وګرځېد، خلک یې ولیکله او دغه مرستې یې ولا ورکړه. موږ سره یې مرسته وکړه، زموږ د بارانو ځپلي زلزلو ځپلي دغو خلکو سره یې مرسته وکړه. آینده کې موږ دا فکر او امید لرو همدې ټیم نه بای چې نورې مرستې مو کړي، هر ولایت، هر ولسوالۍ، هر ځای کې دغسې مرسته وشي. هیر دی نوی چې د زلزلې وروستیو سختو ټکانونو، دوامدار اورښتونو او سیلابونو له امله د هیواد د نورو سیمو په څیر دلته په ختیځو ولایتونو کې هم خلکو ته ګڼ ځاني او مالي زیانونه اوښتي دي. په ټوله کې پوښتنه دا ده چې حکومت او مرستندوی ادارې دې د زیانمنو شوو خلکو لاسنیوی وکړي.